سلام امینه می قبول کړی دوستانو خدای دې وکړي چې ټول بروغ جوړ او خوشاله وي. قدرمنو دوستانو نن تاسو سره د یو مجبور خزي د ژوند قصه شریکوم او د هغې خبرې در سره شریکوم چې هغه څنګه وجود خرڅولو یعنی جسم پروشه ته مجبوره شوه او په پیسو یې بدکاري شروع کړه خو په 100 روپۍ به یې شپه تېروله. نن در سره د هغې د خولې ټولې خبرې شریکوم چې هغې څه ویلي دي داسې خبرې چې تاسو به حیران شئ. خو د هغې د وایس او خبرو شریکولو نه وړاندې تاسو سره یو څو خبرې کول ضروري ګڼم. دوستانو دا ټولو ته معلومه ده چې مجبوري ډیره بده بلا ده او مجبوري د انسان نه داسې کارونه کوي چې د هغه ورته فکر هم نه وي. هر انسان په دې فکر کې دی چې خپل مال او دولت زیات کړي خو د یو غریب سره د یوې روپۍ مرسته او مدد نه کوي. یوه کونډه ښځه خپله قصه کوي چې خوشحاله ژوند مې تېرولو، څلور مې بچي درلودل چې خاوند مې په یو قدرتي حادثه کې مړ شو. هغه وایي چې موږ د کرایي په کور کې اوسېدو، ښه خوشحاله ژوند مو تېرولو، د خاوند د مرګ نه پس مې هر څه په غم بدل شول. د خپلې مور کره راغلم، ډیره موده مې د مور په کور کې تیره کړه، بچي به مې وږي او نهرو ځکه چې زموږ د مور پلار په کور کې هم غریبي وه، ورونه مې هم واړه او پلار مې بوډا و. زه مې د پلار او مور په اوږو یو ځل بیا بوج شوم خو چاره سره واده کولو ته هم زړه نښه کو ځکه که یو نیم سړی به را سره واده کولو ته تیار هم شو نو شرط به یې دا و چې بچي نه قبلوم، یعنی زما څلور بچي چې کوم و هغه به یې ځان سره نه قبلول او ویل به یې چې صرف تا سره به واده کوم او بچي به دې د مور کور کې پرېږدي. زه مجبور وم، د خپل زړه ټوټې مې نه شوې پرېښودی، نو واده ته به مې ځکه زړه نښه کو ځکه چې ماته دا قبوله نه وه چې زه دې خپل بچي داسې پرېږدم او د خپل خوشاله ژوند لپاره نوی خاوند سره یوځای شم. مجبوره شوم چې خیرات ټول کړم، سوال وکړم او خیر وغواړم، خو په دې ظالمه دنیا کې هلته هم د چا د نظره پاتې نه شوم. هر چا به را سره چې مرسته کوله نو په ناروا نظر به یې راته کتل او زیاتو خلکو به رانه د ناروا کار غوښتنه هم کوله، نو بیا به یې راته ډېرې پیسې راکولې. زه هم ډېره زیاته مجبوره شوم او د خپلې بچو د خېټې د جهنم ډکولو لپاره مې د خپل عزت سودا وکړه. دوستانو، که یو څوک د یو تورسری په سر د ورور په صفت لاس کیږدي نو بیا به هیڅ یوه خور هم همت نه بایلي. خو چې کله انسانان شرمخان شي او د پیسو په زور د خپل شهوت پوره کولو کوشش کوي نو هلته بیا خور، لور او مور محفوظ نه وي. دا لومړی واقعیه دا چې داسې حالات پیښیږي. دا زموږ د ټولنې تصویر دی چې د ورځې پکې څو څو ځل دغسې حالات او واقعات پیښیږي. که موږ تاسو په خپل چم، ګاونډ او شاوخوا کې د غریبانانو سره مرسته وکړو او د هغوی مجبوریانې په نظر کې ونیسو او د هغوی لاسنیوه وکړو نو هیڅکله به هم داسې حالات نه پیښیږي او هیڅکله به هم څوک دومره نه مجبوریږي چې هغه دې د پیسو پیدا کولو په خاطر له کور نه ووځي. امید لرم چې زما په مقصد به تاسو پوه شوي او ویډیو به مو خوښه شوې وي. ویډیو در سره لایک کړئ، د ثواب په نیت خپلو ملګرو سره هم زموږ د چینل نه شریکه کړئ. له نورو تازه او په زړه پورې ویډیوګانو لپاره پښتو پوسټ چینل سبسکرایب کړئ. ډیره ډیره مننه.